بسم الله الرحمن الرحيم نن موږ تاسو په کوم موضوع ته خبرې کوو او کوم څه ته وایو هغه د موږ سره الټراسونیک سنسر ها سشي موضوع باندې کار کوو الټراسونیک سنسر الټراسونیک سنسر سنسر چی شي ته وایي ها سنسر حس کوون کوي لکه د انسان په وجود کې چې حسونه دي د ذائقې حس چې موږ خوند په معلومه وکنه لکه د لامسې حس یو شی ګورو چې تیز د تیره د نازک د نرم د څنګه ده لامسې حس شته ده د ذائقې حس شته ده د لیدلو حس شته ده نو داسې موږ و تاسو چې کله ای آی ته راځو ښه په ای آی کې چې دي موږ سره سینسر ډېر په کار کېږي لکه ټمپریچر سینسر ګورو موږ و تاسو وکته بل هم کم سینسر کتلی یو ډېر سینسرونو باندې هم کار کړی ده نه بازار چې ده سینسر نه ده کنه هغه یو څه سینسر نه نه خو سینسر چې یو څه سینس کی یو څه هغه نه موږ غږ اورو کنه د وارننګ غږ او سلام وکړه لږ خبره ده بغو غونې سه د خیر سره بیا ځان پوي کړه هغه ډیوایس یا هغه څه چې هغه حس کولای شي بازار خو یو بازار باندې لاس کې ده یو څه حس کولای شي نشي کولای کنه ها اوس ټمپریچر سینسر چې موږ وتا سی ویری هغه ته ګرمایش او سردی ته ده څه کوي دا حس کولای شي ها دا دا حس لري دا پویږي چې دا چی شي دا هوا ګرمه ده که سړه ده حس لري اوس دا ټمپریچر او هغه چې دا یو سنسر وو هیومیډیټی ټمپریچر دا سنسر وو موږ سره لکه مثال په ډول باندې چې خبرې پې وکړي مو دي که کوو سنسرونو باندې به ډېرې خبرې وکړو لکه یو بل موږ وتاسې فوټو ډیټیکټر یا فوټو رزیسټر چې دی یو سنسر وو تیاره رڼا او دا شی درک کولی شو ښه پوښ وکړه نه پکې سبا نه و سنسر نو بازار وسته وای چې بازار سنسر دا کنه دا سنسر مونږ ته سنسر کېدو چې مونږ ته نه دا سنسر کنه مونږ ته نه دا سنسر مونږ دغه غږ اوردای شي وخت دا مونږ د پاره سنسر ده ها غږ خو مونږ په بازار نه اورو غږ خو په غوږ اورو کنه غږ په چی شي اورو نو باز د غوږ سنسر ده ها بازار نه دا سنسر هغه څه چې موږ او تاسو ته اوس دلته چې دا د هغه چې دا یو سنسر د بازار سنسر نه ده هغه یو آوټپوټ ډیوایس ده داسې یو ډیوایس ده چې موږ ته آوټپوټ یا نتیجه راخی دی اوس شي ښه اواز راکوي نو اوس موږ او تاسو راځو بیرته به خبره لنډه کړو په موږ او تاسو په کوم موضوع چې غږیږو نن موږ ویل هغه د الټراسونیک سنسر الټراسونیک سنسر ډیر مهم سنسر چې ډیر زیات موږ ته نه کار اخلو دا سنسر چې دا موږ او تاسو سره د ډیر کارونو مختوړي یو له مهمو کارونو به پیو غږیږو نن هغه دا چې دا یو څه شي ډیسټنس حس کولای شي چې سونه فاصله کې یو شی لره پروت ده ها یو څه ډیسټنس فاصله اندازه کولای شي کوم یو سنسر دا کار کوي دا الټراسونیک سنسر دا کار کوي ګوره موږ تاسو کې چیرې راځو دلته وګورو دا سنسر چې دا د خلکو ته ځل راخکار شي صحیح شو کنه دې سنسر ته وایي الټراسونیک سنسر ها دا الټراسونیک سنسر چې دا دې په ذریعه سره تاسو یو څه کولای شي سنس کوي ډیسټنس فاصله میجر کوي په دې کې سلور پینونه دي ها خوروم د سې بس دار اخرم ګوره یو د وی سی سی پین ها وی سی سی پین لکه د نورو غونډې دا 5 ولټ سره لګیږي بل ټریک پین ده ها بس سید پین ټریک پین چې دا ټریګر پین دا آوټپټ پین ده ها دا څه شه ده آوټپټ ده او بل ایکو چې دا انپټ پین ده او بل جی ان ډی ګراوند پین ده دا ګراوند سره لګیږي دا کار څنګه کوي ها دا ټریګر پین نه ده ټریګر پر سیګنل د شړی ها پلسز شړی دا چې اوس سړی مخه تک چی وی پاغه ولګیږي برته ورته راي نه کاس کوي ها دا برته بیا د اوس سړی برته نه کاس کوي نو کچیر دا ټریګر پن ګل سی پوښوې ایکو پن چې دا چالان دیږي دا ایکو پن څه دا سکیږي ان کیږي های کیږي ها دا چې های شو موږ دا ټایم اندازه کولای شو په څومره وخت کې دا پلس لاړه او برته راغی کدا پلس ډیر وخت نیسی پوی شي چې دا ټایم زیات وینو په دې معنی باندې دا چې دا شی ډیر لری ده که سونه لند وخت یو پوی ګوځي دا نګیدې ده ها دینه موږ تاسو مختلف کار اخلو نن برازو عمل اند دی استعمال ګورو چې څنګه کو دا را واخلې تاسو کول شي ډایرکټ فیمیل ټو میل جمپر وایر را واخلې تلته ولګي خو زر اعظم زدل دا غنه به استفاده وکو ها ټریګر پین مې په پینځه در شم پین هغه کې لګولې ها دلته به ولګو زه سیدا مې څه شو کنه ټریګر سوم کې شو پینځه درس کې اوس دلته راځو خو نو موږ تاسو یو کار کوو دا مودل ته وصل کړم
نن خالی د دې د یوزج سکو بیا په دابا پروژو کې موږ تاسو ډیر کار وکړو اوله جام ده خالی ته په لاسره کیمره خلاص کړو او درې زبنده ډیسکنیکټ کړو بند وی کو بیرته به لاسره سو کو چالان کو نو دومره خواري مو ته دي خلکو ته وکړو لکه خواري دوه کړي راځه ډېره خواري ده کنه دا موږ ځانونه ته په تکلیف وکړه اوس راځو څه کوو ښه دا الټراسونیک سنسر موږ هلته بریډ بورډ کې کنیکټ کړه بریډ بورډ کې مو کنیکټ کړی نو پرېږده راځي ځه کیمرا راولم پریرا کرا جیو کنا راج نور خان خو پوی شو گورا دلتا مگوتا سی دغه اول پین چدا مگوتا سرا وی سی سی ده ها اول پین چدا هغه سدا وی سی سی ده نو دا به مگوتا سرا وا خو دالتا دا به 5 ولټ سرا کرے سو سرا به کنیکټ کو 5 ولټ دام نه دام نه دا 5 ولټ ده صحیح شو کنا دام 5 ولټ سرا سو کا کنیکټ ڈیجیٹل پین سر بدارا وقت پین نمبر سو سر کنیک دا اتا دا نه دا لس دا یولس دا دول سره میکانیک پن نمبر دول سره میکانیک کا سنگ کې موږ وتا سره ایکو پن دا چې شه دا نو دا انپوټ دا وتا سی یو انالوګ پن سره کنیکټ کوي ها خفه کې خو نه کنه دا و انالوګ سره کنیکټ او صحیح شو او پاتې شو موږ سره او اله ونده کنه ور فکر دشته کنه دل تر خلص سکار کو ګراوند ګراوند برا خلو دا چا سره به کنیکټ کو ګراوند سره به کنیکټ کو خان نو ګراوند به دا ګراوند سره کنیکټ کې دا هغه سرکټ و چې تاسو جوړ کړل دا به موږ راو خپل دې پته دی چې دوه دا شین بټول دې خواته دا سې کیدو سره خان چې دې دا مخه سوشي خالصي ال تا به اصول باندې دې دا ولې پروگرام تا رازو خلاصو آرڈینیو سشی خلاصو آرڈینیو ہم دا سلیکل کی گی دا لیکو خلاص بس نو رہتی پہ دا پکی سکے نو رہتی دونے ڈیر مکے گا نا بریڈ بورڈ والے مکے گا او سر آگئی صحیح شو کنا مگو تا سے دا خو پرون آگا سو چھ پر ڈی ایچ ٹی 11 سنسر کے منکار کرے ہو کنا دا شین ٹول سکو اس تکو صحیح شو فکر ہو کچھ یاو چی شو شو خالی دا او دا خالی سکچ آرڈینو تا میں اپلوڈ کچھ پر آرڈینو کے فیلن دا پارا حس کم پروگرام نشتا دا اس مگو تا سے غوارو سو کو دغه یو څه اندازه وکړو چې موږ نه لرې دا وکړو نږدې دی یو څه څه کوو اول یو ویریبل جوړو ما د څه په خاطر ویریبل جوړوم چې دغه ټایم چې کوم اندازه ده کنه دا ریفلیکشن کم ټایم چې دا په هغه کې څو شي ذخیره شي نو ورته وایم چې انټیجر صحیح ده کنه آر ټی ریفلیکشن ټایم په دې نوم باندې یو ویریبل ما جوړ کړ پدی کې حصہ نشته ده فعلاً د پاره دا خالی ده خان اوس غواړم په وایډ سیټ اپ بخش کې دوه پینونه زه استعمالوم یو از ا انپوټ یو از ا اوټ پوټ نو راځم ورته وایم چې څه شي پن مود
اوس خلاص کم پن دولا سم پن مون سره ٹریگر یا آؤٹ پٹ پن ده نو د دې موډ از چې شي کا از آؤٹ پٹ کا قوس پن سیمی کولن خ بل راز مو کو تاسو ورتا وای چې سشه پن موډ کم پن یو لسم از چې شي کا از ان پٹ دا استعمال ول نو اسکار شروع شو کنه نه کار طریقه سره کم ته ده ا دې وتا څه د څه چلو کې اول دغه پن نه دغه ګل د لاول نه مونږ به دا اول ګل کو ها کوم یو پن به ګل کو دوله سم پن به ګل کو دوله سم پن به سو کو ګل کو نور تا وایم چې ته سو کا ډیجیټل نن نه کړه دا اوس په کو څه شو کنه ډیجیټل رائټ ډیجیټل رائټ کا کوم پن ته ډیجیټل رائټ وکا دوله سم ته کام ادا سو کا دا لوک سیکا لویک چې لږ زر ګل وغشي چې د سپل سیز وسړي ها نو یو سو زره دا کار کو دین او روستان چې ډیلی وکا تاخير خو سومره ډیلی په سکندونو نه په ملي سکندو نه په مایکرو سکند کې ډیلی وکا ها ډیر کم ډیلی نو تاسو تمارو نه یو سکند سو ملي سکند کیږي کلکولیټر تمارا سي نه هغه ملي سکند مایکرو سکند درته خیب ها دا یا الله زر یو لک اوس بارا شو چرتا والیوم تنه ټمپریچر تمنه مون څه شي تبدیلو ټایم تبدیلو ښه چې شي ټایم تبدیلو سیکنډ چې شي سیکنډ سیکنډ واړه وچی شي دا ملي سیکنډ مایکرو سیکنډ ښه څه شي دا واړه مایکرو نو ټایم چې سومره یو مل یو سیکنډ چې دا سونه مایکرو سیکنډ کې زر لز زر یو لک لس لک یو ملیون ښه فکر نشته کنه ډیر کم وخت دا دا ڈیلے چ راضی پہ کہ گورا کنا ودر یو سیکنڈ چدا ز اگدی زر یو ملین دی یو ملین مایکرو سیکنڈ کی پہ قصہ دی پوچھو کنا نزل تا ڈیلے ڈیرا کم ڈیلے ور کو ما پ مایکرو سیکنڈ ڈیلے ور کا ور وانم دا بسنگ کو نو ایک کمانڈ ہم تک ہا نو ورتا او بلی کو چ یو زل دا لوکا بیا سو کا بیا ڈیلے لگتا خیرو کا ودرے گا ڈیلے مایکرو سیکنڈز ڈیلو ہوگا خو بس رقم تھا مایکرو سیکنڈز او مایکرو سیکنڈز باندې ڈیلی ہوگا ہاں 100 مایکرو سیکنڈ ڈیلی ہوگا لس مایکرو سیکنڈ ملی سیکنڈ ہم نہ لس مایکرو سیکنڈ بیا دا ہائک لس او لس مایکرو سیکنڈ ډیر کم وخت دا ستر کو دے رب کا درد نہ کم وخت کنا اوسه غیر رقم نه دا کم کم مایکرو مایکرو سیکنڈ ڈیر کم اندازہ دا بیا ورتا ہے مچ ڈیجیٹل رائٹ ڈیجیٹل رائٹ ہو کا دولا سم پن تا ہو کا مدا سو ہو کا ہائی سی ہو کا ہائی کا بیر دے چکا او دین ہو روستا سو ہو کا بیا ڈیلیور ڈیلیور کا پا مایکرو سیکنڈز کے خان ڈیلی مایکرو مایکرو سیکنڈز خان مایکرو سیکنڈز کے ڈیلی ہو کا لس مایکرو سیکنڈ ڈیلی ہو کا دا یو زل دسه چې هغه شو پړه کوي خو بیرته باید ما در توې لري چې کله دا 12 پن لوشي دا بل پن څه کیږي هاي کیږي اوس هغه انپوټ والا پن لا تر اوسه چې شه دا ګول نه نظر تم چې دا بیرته لوکه ها پوه شو دا ټول سم پن بیرته سوکه لوکه لوک ډیجیټل ډیجیټل هم څه لیکل کیږي ها نه او هم څه ویل ډیجیټل رائټ دولسم دا کام سوکا لوک صحیح شو دا اوس مثلا اوس اول لو شو اول لو سو هاي دو او بس دا صحیح شو هغه د هاي لو شو بیا انالوګ وای شروع شو انالوګ هغه ته یو انپوټ مونږ ته راو اخلو ها هغه به ټایم پوه شو کنه نو راځم ورته چې ار ټي ریفلیکشن ټایم چې دا اوس مساوي کته کنه چې دا یو د چی شي سره مساوي کا ورته بو وای پلس ان چی شي کمنډ دا پلس ان ها پوه شو دا زړه پلس ست څه کوي کنه دلته دا پلس انپوټ را واخله ها چې دا پلس انپوټ څومره ټایم پوه شو دا را واخله لکم پن نه را واخله ل یو ل سم پن نه را واخله ها او د سې شي پلس را واخله هاي چې کله دا سي هاي هاي پوه شو کنه دا را واخله قوس من سیمې کول اوس په ار ټی کې چې دا هغه ټایم پروت ده چې څومره دا ټایم زیات وي همو عمره به دا سي نو وخت لګي دا فاصله بلری ها پوه شو چې یو شی دی نه په لری فاصله کې پروت ده ها
تا های که کما خبر نشد انالوگ دکنه او اس رازو سریل وید سیتاپ باش که برای شور دو بوایی که سریل دار چی شه وکا بگین که سریل چه وکا بگین که خب او 9600 او اس ورطا ایم چه دیه نوروز تا لگ دیلی وکا لگ آخیر کوا خب سو وکا دیلی کوا سمرا مثلا 25 ملی سیکنڈز کنا دا ملی سیکنڈز واغا مخ کتی ملی کارا مایکرو سیکنڈ دخا اس رازم مطلب دین او روستا سیریل ڈاٹ پرنٹ الین پرنٹ الین کا چیشے پرنٹ الین کا آر ٹی قوز باسی نکول او اس دخیر بسم اللہ ہوئے او دا سو کن اپلوڈ صحیح چو کنا ڈن اپلوڈ زر آزم گورا دل دخا لرے کلاس دی دی مخیطا ما سکی خودا کاغذی خواهد دلیل ده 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 سنسر مخی اوز گور سوم را ده ده کاغذ رو رو نگدی کن پویش بی؟ ده گورا سوم را نگدی رازم و سو طرقه سوم را جزم مکس کسا دیواری خیلی مکس کواری اوز گورا کنه ده کاغذ رخ لما خیلی چه سفر ده سفر کیگی نه سفر کیگی؟ نه نه خواه ورا بیت رازم شاد پویش بی ورا سی دیکن اوز گورا دی خواهده چه تا لاس نیسی دا دیر نگدی دا خواه دل تا سنس نشی که ولی خواه زکا پل سال تا لگی گی نخواه آغا اندازه دا گورا بی نکن فکر دشتا اوز گورا کن نه سالور سوانه یو سالو سو ترازی خواه تقریبا دو سالت تقریبا 200 خوشات رازی گوره خواه آل تو گوری او سوم را دا؟ شپاک سا واز گوره رازو نور را دینزه سا سیشو کنه گوره لاس چه دا دسی یو سی ابجکت نده کنه واز گوره رازو دلتا او سوشو 200 سو دا فکر دشتا؟ آقا کل از لاس جیک کم خواه 200 دا سی خواه دی پور دا سنس کهی پویش بکنه برده چه سو دا سوم را داره کم آقا زیادی گی خواه نوست پا داغ دوائی داد دوا بانده او اخلی بیرده کنه اوز گورا زدل تا داشتیگ دم سوم را داندازه سوار لسا اوز را دم گورا بینه سنسن کهی کنی کهی نو مگو تا سی دل تا نن خالی دوم را پوی شوی تی دا الٹراسونیک سنسر کار سنگه کهی خواه دا با منگرده و پس آغا بانده اوز گورا دا ما دل تا کی خوده خواه دا ما دلتا که خود اندازه سوم را دلتا تو او گورا تراسا خط کش که دا اندازه که چه دا سو سانتی متره دا کنه پویش بی زوایم چه که دو سانتی متره وال تا اندازه دوم ری مونگ بیادار اخلو داغا دیسپنس تای کنو را تاو پویش بی دی مونگ تاو شوی معلوم شی چه سو میلی متره لره دا سو سانتی متره لره دا دیوانه مونگ او تاسی بیاد دیر زیاد استعمال دینا اخلو خو فقط نن پا دی پویشو چه الٹراسونیک سنسر سنگ کار کهی خا دا نه اینی اوز گورا دا دروازو تا چه ورزی اوتومات خلاصی بی کنه و دل دکانه زکا پویش بی اپاس چت گورا سنس کهی خواه چیه کهی دا خو گورا دسه نده چه دا اغسا آقا جای سنس کهی پور تخواه تا آقا کنه دا خواه آقا کنج وز گورا نو رازی پویش بی آقا چه دا سنس انکاو دیشی دینه و ابجکت را واخل سنس که نو مگو تاسه دینه بیا پا خپلو پروژو که دیر زیاد کار خلو دا الٹراسونیک سنسر نخواه راتنون که ورز ببین انشالله نور و موضوعگانه که خبری کوی تا کار خانگی داشت والا چه تا باید دا معلوم که خم چه سو منگ سر دا عددونه اونه خیدیه پچه سانتی متر رو خیدیه دو سانتی متر دا دری سانتی متر لده دا جب پویشوه کولی شو دارا واخرو کنورد کو کم مشکل نشتا دا خم بیا دی من دیر منگو تا سی استفاده کهو خم لکه مثلا دروازه تا دا سنسر لگو دیم چه سره و گوری تی دون اندازه که سره دخپل دیور تا اوتومات سوشی خلاصشی کنه پویشوه نو بیا رازو ده خیر سره بله موضوع وانه و بیا سبات سره و بگیگو بسته کنه بیا دیر خنهی بسنگه ده خوخه ده